د دې ډېر درن او مبارک مجلس ډېر مبارک مشرا حضرات علماي کرام طلبای عظام او د دې علاقې ډېر درنو قدرمنو په دین مینو مسلمانانو ورونو د ټولو ناول خوځ د دې مدرسې محتمم صاحب ته د دې استادانو ته دا کوم بچو چې د قران مجید ختمونه کړی دي دوی ته د دې مشرانو ته سرپرستانو ته د کلیواله ته د خپل طرف نه او د حضرت مولانا سرفراز خان صاحب د طرف نه مبارکی ورکوم د ټولو مبارک شه پروردگار عالم مودا بچی د دنیا او د آخرت د سترګو یا خالقا او سره زمامو پروردگار عالم د بچو د دردونو د غمونو نه ټول محفوظ او مامون اوساتی محترمو وقت لگ دے نور مشران علماء کرام اغیب بیانات کئی دیر علمی او خوندور بیان حضرت مولانا صاحب چې زما استاد محترم دے دے ټولو علماء استاد دے دلتا مولانا سرفراز خان صاحب فرمایلو زما قدرې خبرې خو صرف یو خبره تاسو ته عرض کوم په ساده پښتو کې محترمو دا خوشحالی چې دا اجتماع چې دا د قران مجید د ختمونو په سلسله کې دا قران مجید دا الله کلام دی کلام الله دی او کتاب الله دی دا الله کلام هم دی دا الله کتاب هم دی دی سره چې محترمو د چا تعلق راشي هغه عزت منشي لکه کوم حدیث چې ما بیان کړو د الله نبی فرمایي صلی الله علیه و آله وسلم اشراف امتی زما د امت عزت من خلق حملۃ القرآن هغه خلق دي چې د هغې د قرآن سره تعلق وي د حفظ د قرآن سره د ناظری د قرآن سره د تلاوت د قرآن سره چې د چا د قرآن سره تعلق محبت او پیار وي دا زندگی د الله د قرآن په مینه باندې قربان شینو دغه زندگی دغه ځواني دغه بوډاواله دا ډیر قیمتي دی الله دې زمم د ټولو د قران سره کامل مینه پیدا کی خوځي او خبر عرض کوم محترمو وګده موضوع د خوځي مختصر یو سو الفاظو کې تاسو سویما چې یو د قران مجید په خپل تلاوت کول دي یو په خپل بچی باندې د قران مجید زده کول دي یو هغه خلق دی چې هغه د قران استادان دي د امت د بچو نو محترمو زه په اوله خبره باندې خبره یو څو کوم د الله نبی فرمای صلی الله علیه و علی آله و سلم کدا आवाज زما کورونو ته په اسانه باندې رسی نو زما خويندو او مندو پروردگار عالم مو د دنیا او د آخرت پر دی وساته خاخه ناس کی دی شکر دی زما خويندو مندو پروردگار عالم مو د دنیا او د آخرت پر دی وساته او پروردگار عالم مو سر زمنګا دا بچی د دنیا او د آخرت د سترګو یا خواله کا او الله مو د بچو د دردونو او د غمونو سر زمنګا محفوظ او مامون کا زما خويندو مندو دا خبر ډیر په توجه باندې ووره ورونو تاسو ته هم ډیر په توجه باندې ووره دا الله نبی فرمای صلی الله علیه و علی آله و سلم
چې په کوم کور کې باقاعدګۍ سره د قران مجید تلاوت کیږي هغه کور ته الله رب العالمین سلور انعام ورکړي. دا الله نبی فرمایي چې په کوم کور کې باقاعدګۍ سره د قران مجید تلاوت کیږي آغی کورتا اللہ سلور انعامات ورکی. سنگا ابیر اپاسی منزو کی بیاد قرآن مجید تلاوتو کی پو کولی شی نیم سپارا کولی شی دورو کو کولی شی باقاعدہ گے سرا او بیاد آغین بعد چے او دا دنیا نور کارونا او غوجلے او سہن جارو کولا او کور دا شروع کی بابا پا مسجد کی منزو کی او بیال تک پل اورادو کی او کور تراشی او پا کور کی دا قرآن و مجید تلاوتو کی چه سونه کولیشی دا کور نوجوانان پاسی منزو کی دا قرآن و مجید تلاوتو کی ماس خوتن دا او دکی دون مخ کی دا قرآن و مجید تلاوتو شی سوره ملک ویلی شی سوره یاسین ویلی شی پل کم تلاوت چیوی اغوشی پاو کی نیم سپارا دا اللہ نبی فرمائی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم چی پا کم کور کے باقاعدہ گے سرا دا قرآن مجید تلاوت کی گی اگر کور تا اللہ سلور انعام ورکی. نمبر ایک حضورته الملائکتو دیکور تبا دا رحمت ملائکان راضی. نمبر ایک. نمبر دو وتنکبت عنه الشیاطین دا دے کور نبا شیطانان لرکی گی شیطانان بت تختی دا دویم انعام. خدا دے یو وضاحت کو ما یو زی کی ما بیانو کو نو یو ملگر راغی ما تیوی مولی سے ما تب سپت لگی چه دلتا دا رحمت ملائکان راغلی دی او کنی دی راغلی ما تا بسن پتا لگی چه زمان دا کورن شیطانان تلی دی او کنی دی تلی. ما ورتوی ملگریا ستاد دی خبر دو جواب دی. یو جواب خدا دی چه دا خو امام الانبیاء فخر موجودات سرور کائنات تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نو که زوے ما چی دا نور دینو پا دیکی شک کی دیشی کچی دا مدینی منوری تاجدار سو فرمائی پا دیکی شک و چوب نشتا. یو جواب دادے او بلغم ترا. دوین جواب ما ورتوی پا دی خبر ازان پویا کے محترمو ما ورتوی گور ملگریا دی مجلس توس یو سڑے راشی او اغو خیستا عطر لگولی دی اعلا عود یا خیستا سپری کرے دا نو ما ورتوی چی اگر آشی نو ارچا تا پتو لگی کنے چی لکہ دا ماحول خوشبوی شو ماحول معطر شو خو میں دا خوشبوی توی نی ما تیوی نا او میں پیمانی ہو آیا چی اس یو ماشوم دلتا دی مجلس لراشی او دا اغو کپلو سر گندگی لگی دلی نو بدبوئی شروع شی کنا ویل او میں دا بدبوئی توی نیوی نا میں گورا ملگریا چی پا کم کور کے الک یو خبر ارتکو ما دا بابا گوری زدی سپینگیری تا نوی ما خوا دا عبید زد بودی عبید تا نوی ما بابا لکس نوجوانی ما تا بچی بابا وی بابا زد کور دا غچ دا خاون ورتوی دیتا وی ما دا بابا گان خونی کلی خلق دی دیخو منگ تا دیر کل تاریخ راولے لے دے او گورے زمانگ دا یو مشر پا مخ باندے گیر خریل نشتا کلی کلی گیری دی دا خو کلی دا دین نمونی دی منگلا نگورے زدا عام دا چیزا کور کے کم تکرسل دا یادو ما نو ماورتوی ملگریا چیزا کور دا بابا منزل خط تکڑی نیکو اعمالو تے شوقوی دا بے نفلون تا شوقوی ذکر تا شوقوی پا دا غکور کے دن پیارا و محبتوی
پدغه کور کې دنه چین او سکون وی دا د دې خبرې علامه ده چې دې کور ته د رحمت ملائکان راغلي دي. او ما ورته وی ملګریا کدا بابا منزلم لا ماتي د ابي منزلم لا ماتي د بچو منزلم لا ماتي تلاوت لم لا ماتي ټول روز پکې ټي وي لګي دي یا د هر بچي سره موبایل ټول روز په کرکټ او ډرامي ګوري دا د دې معنا د چې په دې کور باندې د شیطانانو تسلط د ملائکو نه دی. نو د الله نبی فرمایي ځان پوهو خبره باندې چې کم کور کې باقاعدگی سره د قران مجید تلاوت کیږي الله دې زمونږ ټول کورونه د قران مجید په تلاوتونو باندې روخانه او منور کی. هغه کور ته به الله سلور انعامات ورکړي. نمبر 1 دغه کور ته به د رحمت ملائکان راځي. نمبر 2 دغه کور نه به شیطانان لري کیږي د شیطانانو اثر به ختميږي. نمبر 3 د الله نبی فرمایي وتسع على اهله دغه کور با په خپل اهل عیال باندې په دې خاندان باندې په دې افراد باندې به دغه کور کلاو وي کلاو چې په کم کور کې باقاعدگی سره د قران مجید تلاوت کیږي د الله نبی فرمایي دغه کور به په دې خاندان باندې دا به کلاو وي کلاو. اوس محترمو د دې واضح معمولی غونته وضاحت کوم. محترمو کلاو کور من دې ته وایو تاسو بره له جواب راکوي تیز جواب راکوي چې یو سړی کور جوړ کی لس کمرې وي پنځل لس کمرې کور دې پکې خغټ چمن دې پکې خغټ صحن دې پارکونه دې پکې محترمو دو جربه داغه صحن دې پنځل لس کمرې دې او ورسره پنځه کمرې ډیره ده مونږ وایو دا غټ کور دې. محترمو دې ته غټ کور وایو کنه؟ او مونږه وړوکی کور دې ته وایو چې یو سړی کور جوړ کی دوه کمرې او درې کټه صحنی مونږ وایو یاره فلانې چې دې ټول عمر په کراچۍ کې مزدوري وکړه د سر مزدوري وکړه او اوس راغی خپل بچو له سایه جوړه کړه وړکې بنته کور جوړ کړ. خو محترم زه تاسو نه یو تپوس کوما چې په کم کور کې دنه بابا د ابي دشمنی ابي د بابا دشمنوي رور د خور دشمنوي خور د رور دشمنوي انګور د خواخ دشمنوي خواخ د انګور دشمنوي. محترمو زوی د پلار نه نالان وی پلار د زوی نه نالان وی چې پلار په کور کې ناشتی الله دې داسې حالاتو نه زمونږ د ټولو کورونه وساتي او شکر دې زمونږ د علاقې د دینداري دي. خاصه تاسو تاسو نه محترم حکومت عامه خبره کوم پلار په کور کې ناشتی روټه ورته خو دي چې زوی د بهر نه راشي بابا وی زما د روټه هغه اخیری کمرې ته یوسه بدلته نه پلیټ او دلته نشکور والی نو بابا آل تکینی او چې زوی مخکې روټه ته ناستی او بابا کور ته راشي نو زوی زر تندې تریو کې روټه په منځ کې پری دی او بارو دی په ایمان وای محترمو داسې کور چې پنځلس کمرې وي داسې کور کې چې غټ چمن وي داسې کور کې چې پنځه ګاډي ولاړ وي دا کور وړوکی دی که دا غټ دی؟ جواب را لراکه دا کور وړوکی دی ښا. او په کم کور کې محترمو چې دنه محبت دی ابی د بابا قدردان ده بابا د ابی قدردان دی چې بابا کور ته راشي نو اولنې تپوس کوي مور به څه شوه چې مور چېرته بار تلي او کور ته راشي نو اولنې تپوس کوي چې پلار لا یا سخر له مو بچی چې په خړې و دغه چې او ټیمو خا رور د خور نه قربانیږي خور د رور نه قربانیږي خواخ د انګور نه قربانیږي انګور د خواخ نه قربانیږي. محترم دارا ته وایې چې دغه کور په دوه کمرې او په درې کمرې باندې مشتمل وي ادریږي ابې و ادریږي لا بلال نه راغلي
چې بلال راشي نو ټول بر اوټه خرو ودری ګیلا بابا مو ندراغله چې هغه د مانځن راشي نو په یوځه باندې بر اوټه خرو پیمانه وای محترمو چې دا سه کور په درې کمرې کې وی او درې کټه سهن وی دا کور کولاو دې کدا کور تنگ دې دا کولاو کور دې دا الله نبی فرمایي صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم چپا کم کور کے باقاعدگی سرا دا قرآن مجید تلاوت کی گی آگے کور تبا اللہ دریم انعام داور کئی چے دغا کور کے بدن نہ پیار وی دغا کور کے بدن نہ محبت وی دغا کور کا پظاہر کی وڑکی وی خدا و پخپل اہل و عیال باندے کلاو وی کلاو یو خبر در تکو محترمو منگنن یو خبر کو ار سڑے یو سڑے وی یرز زک پریشانے ما چے زما اولاد نشتا اولاد بچی میں نشتا نو که بچی میں وینو بیا بزا خوشحال ہے ما نزور تویم یمل گریا چې دا چاله الله پنځه پنځه زامن ورکړي دی هغه ولې خفه دی پته ولګېد چې دا اولاد نشوالی دا د ذهني ټینشن سبب نه دی اصل ښه یو سړی وایي یاره زما نوکری نشته ځکه خفه ما نو زه ورته وایم یو ملګریا تا د نوکر پیشو نه تپوس کړی دی هغه خو ځان له پنځه ځایه په زړه باندې زخمی زخمی دي یو سړی وایي یاره زما جیداد می نشته که نیزه با خوشحال اوما در سلی پزین که سوچ وی نزور تویم چه دا کم سلی بلا جیداد ده قیمتی جیداد ده اولی بیا خفلی علامہ اقبال فرمائی سبب کچھ اور ہے تو جس کو خود سمجھتا ہے زوال بندہ مومن کبھی ذری سے نہیں علامہ اقبال فرمائی عمل گریہ چه دا تخفے ستا بی بی خفدا ستا نوجوانان بچی خفا دی ستا پا کور کی پریشانے دی دا دے سبب تا دا اللہ نلر شوی تا دا محمد رسول اللہ دا مبارک زندگی ستا دا کور زندگی دا نبی دا سنتو پا نقشہ باندین دا ستا پا کور کی دا قرآن زندگی نشتا قرآنی زندگی نشتا سبب دا غد چی دا تخفے او محترم تاسو گورے ار سڑے پریشان دے ار سڑے پریشان دے زنانا لا پریشان دی نارینا لا پریشان دی نوجوانان قسم دے اگا بچینن چے غیل پوہ شوی دے آن پریشان دے کنی پاغ باندے سب بوج دے ولی محترمو چے کلم مرض یوی او علاج بل کی گی نبیہ باغ مرض زیادی گی مرض یو دے مرض روحانی دے دا غیر علاج روحانی دا امت پکار دے دق روحانی علاج جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی قرآن مجید پکور کے عام کے دا قرآن تلاوت عام کے باقیدگی سر پکور کے دا قرآن تلاوت زما خویندو میندو شورو کے زما رونو شورو کے بیاو گورے چی سنگ ستا دا جوان نقشی بدلی گی سنگ ستا دا ذہن نا ستا دا زلن پریشانے اللہ ختمی بیاو گورا چی دے علاج دے دا اللہ نبی فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم پا کم کور کے چی باقاعدہ گے سرا دا قرآن مجید تلاوت کی گی آغا کور تبا اللہ سلورم انعام داور کئی وکسر خیر ہو وقل شر ہو دا دغ کور نہ ب خیر نہ خوری گی دا دغ کور نہ ب شر و فساد نہ خوری گی اس محترم لوگ مال جواب را کوي دا آخری خبر دا او دے پس ب یو خبر دے خپل خوین دو مین دو تا پنځه منټه کې کوما محترم پا کم کور کی چی دن الحمدللہ گورے یا دا گل دیر و کل مبارک و خلکو او یا زما خوین دو مین دو اللہ تعالیٰ و دا دنیا و دا آخرت پر دے و ساتا تاسو گوری خکولی خلق یہ زمان دا علاقی خکولی خلق یہ الحمدللہ خو عام خبر محترم و کوما چھے نور بم منگ خواستشو نور بم زمانگ زندگی دا دا سکون و دا چین و دا خوشالون دکشی محترمو نو دا اللہ نبی فرمائی چھے سلورم انعام چھے سوک باقاعدگی سرا
د قران مجید تلاوت کوي په کم کور کې باقاعدګۍ سره د قران تلاوت کیږي سلورم نام ولا الله دا ورکی چې د دغه کور نه بشر خو خیر خوريږي شربت نه خوريږي. اوس محترم او تاسو یو خبره کوم چې په کم کو تاسو ګورې ما مخ کې ویلې چې دا بوډاګان باباګان نه یادوما دا بوډاګان ابېګان هم نه یادوم دا خپل خلق دي. خو چې په کم کور کې پلار ټول ورځ موبایل تناسی او گانے اوری دا کرکٹ میچونه ګوري مور ټول ورځ اغم ور سره مثال ناستی پیمانه وای محترمو د دد کور بچی دا بگانے بجانے زکی دا به د کرکٹ د کلاړیانو د هاکې د کلاړیانو نمونه زکی کدی به قران زکی او دا به صحابه نمونه زکی. جواب رہتا لگ رہا کہ گانے بجانے بس دکھی کہ قرآن بس دکھی. نو محترمو چپا کم کور کے بچے گانے زکی او دے باہر ماحول تروزی کسے تا نو دد پا خلا باندے با گانے بجانی او کہ دد پا خلا باندے با دا قرآن تلاوت ہوئی گانے بجانے ہوئی دے با دا دمان نمون از دکی دے دا ابو بکر صدیق و دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہما نمون نشی زکولے. او بلا محترمو چی پا کم کور کے بابا گولے دا بوداگان باباگان نیا دوما چی پا کم کور کے بابا تولا و رس کنزلی خی لا کور تا ورغلی ندے چی کنزل لا مرچکی زیاد ندے چی کنزل لگ مرچکی کمی نو کنزل لگا مالگا زیادہ نو کنزل روٹے پنزم انٹلیت چی نو کنزل چے دوم انٹلیت چی نو کنزل. نو چی پا کم کور کے بابا تولا ورس دا بچو پا مخ کے کنزلی کئی او ابے تولا روز خیری کئی لاد لور نا پلیت پریوتے ندے چے بیا خیرہ لاد انگور نا پرچ پریوتے ندے بیا خیرہ اگر انگین دے او لولا بم دخل و مشران و قدردانی کئے یا انگین دو گر کور با الگ خوشا لیوی چی تاسو با دخل و خواقیان و قدردانی کئے تاسو با دخل و خواقیان و پیچا پی کئے داغین دو آگانی گوارے خوابیگانو گوارے تاسو بم پا معمولی خبر باندے خیرے نکوے خو پا ایمانی وائے محترمو چی پا کم کور کے بابا طولر وز کنزلی کئی او ابے طولر وز خیری کئی دا دغی کور را روان بچی او نسل او نوی پود دا با کنزلی او خیری زدکی که دا با دعاگانی زدکی دا با کنزلی او خیری زدکی. نو محترم دا اگر دا اللہ نبی فرمائی صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وسلم اللہ کے دا سیج سیکیٹری کم گیا دے دا دو خبری اکم که نیکو ما کتر غصے نچے نیکو ما بس آخری خبر اکوم نو اللہ دے زمان کورون دے قرآن و مجید پا نور باندے رو خانا و منور کی دا خبر دے خپل خویندو تکوم یا زمان خویندو و میندو اللہ مو دا دنیا و دا آخرت پر دے و ساتا زمان خور واو رخا تا تا بی بی وی بی بی مور بی بی ادے مختلف نمون دی سا دیر لوی شان دے مور مور ستا تا اللہ دیر لوی مقام در کرے دے یا بی بی یا دا امت مسلمہ بی بی یا دا دی گل مور او بی بی تجی پا دی خپل کور کے گرزے ستا قدم گوری دا اللہ دا جنت دا پاس دے خوا ستا دا خود الان دے دا اللہ جنت دے جنت خوی زمان دا امت مسلمہ بی بی تا تا یو خبر اکوما مختصر گنتا علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ دیر لوئی شاعر دے ارچو کی پی جنی زنانہ و نارینے پی جنی اغا دا امت مسلمہ بی بیگانو تا یو نظم ویلے دے اغی نظم خالص بی بیگانو تا ویلے دے چی یہ دا امت مسلمہ بی بی واورا زتاسو تا یو خبر اکوم دا امت مسلمہ بی بی چی داستا پا جولے کی دا اللہ کم نعمت دے دا تجی پا ورنی کی دا اللہ کم نعمت تڑی او پرانزی
دا ته چې په زانګوټه کې دا الله کم نعمت ته الله هو الله ش الله هو تاسو سوچ کړئ زمونږ د مشرانو پښتنو په دې لوري او په الله هو باندې وګورئ ښا ګورئ الله هو دا چانو مې ورته یاد کړ په زانګو کې بچی ته دا چانو مې یاد کړ دا الله الله ش الله هو ګورئ دا ورته ته دا الله نوم یادې ښا ته دونه اوچته بی بی ښا سام شران دومره اوچت خلق وخا نو ګورې د امتی مسلمه بی بی گانو دا ستاسو په جولې کې چې دا الله کم نعمت دے دا ته چې په ورړي کې دا الله کم نعمت تړي او پرانځي دا ته چې په ځان ګوټه کې دا الله کوم نعمت ته الله هوې مور ګورې دا عام بلال نه دے دا عام احمد نه دے دا عام عمر او عثمان او علی نه دے گوری دا ستا پا جولے کی دا کائنات و دا خالق و دا مالک امانت دے خواہ دا دلوے امانت دے مورے گوری دا ستا ذمہ داری دا بابا گوری دا ستا ذمہ داری دا چی تب دا اللہ دا دے امانت نا دا اللہ بند جوڑے نمبر ایک نمبر دو اے دا امت مسلمہ بی بی دا ستا پا جولے کی دا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امانت دے گورے ید امت مسلمہ بی بی گورے تب دا دی نعمت دا اللہ نا دا محمد الرسول اللہ امتی وطی جوڑے او ید امت مسلمہ بی بی ساپا دی جولے کی دا دا پاکستان امانت دے دا دا دی معاشری امانت دے دنا بد پاکستان وفادار شہری جوڑے دنا بد معاشری داسی وفادار او قیمتی انسان جوڑے چستا دا جوڑے نا کم بچی راوالو زی معاشری تا چی گورے داغا پا خلا باندی دا اللہ نومی داغا پا خلا باندی دا محمد رسول اللہ نومی داغا پا خلا باندی دا صدیق و دا عمر فاروق نومی داغا پا خلا باندی خیری و کنزری گوری نی داغا پا خلا باندی گوری سندری نی